که څه هم کډوال بهر هیوادونو ته د تلو پر مهال له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي، خو بیا هم ډیری کسان د هر ډول خطرونو په منلو سره هڅه کوي د ښه ژوند په لټه نورو هیوادونو ته لاړ شي. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ په یوه راپور کې تازه ویلي چې په نړیواله کچه په زور د بې ځایه شوو کډوالو شمیر د ریکارډ تر کچې لوړ شوی او دا شمیر په اوس کې له 13 میلیونه کسانو هم اوښتی دی. دا 2022 کال تر وروستیو پورې 1.4 میلیونه کسان په نړیواله کچه په زور بې ځایه شوي. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ د وړاندوینې له مخې دغه شمیر د 2023 کال مې میاشت کې له 110 میلیون کسانو هم اوښتی دی. ملګرو ملتونو جګړه، تاوتریخوالی، د بشر حقونو نقص او نور ورته عوامل د کډوالو د زیاتوالي اصلي لاملونه یاد کړي او ویلي دي چې دا مهال په هرو څلور اویتنو کې یو یې کډوال او هم بې ځایه شوی دی. جګړو، تاوتریخوالی، د بشري حقونو نقص او نورو ورته لاملونو میلیونونه کسان د خپل هیواد پریښودو ته اړ کړي. 2022 کال د 2021 کال په پرتله د کډوالو په شمیر کې 21 سلنه زیاتوالی راغلی چې اوس د ځمکې پر مخ د هرو څلور اویا کسانو څخه یو هغه یې کډوال دی. د کډوالو عالي کمشنرۍ سوریه لومړنی، اوکراین دویم او افغانستان دریم هیواد یاد کړی چې ډیری خلک د کډوال شوي دي. په راپور کې راغلي چې یوازې همدا یاد هیوادونه د نړۍ 250 سلنه کډوال جوړوي. په ټولیز ډول د ټولو کډوالو او نورو هغو خلکو له ډلې چې نړیوال خوندیتوب ته اړتیا لري 250 سلنه یې یوازې له دریو هیوادونو دي. له دې ډلې 6.5 میلیونه یې له سوریې، 5.1 میلیونه یې له اوکراین او 5.1 میلیونه نور بیا له افغانستان دي. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنري دغه راپور داس مال خپروي چې افغان کډوال بهر کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. په دې ستونزو او خطرونو کې د افغان کډوالو وهل، ډبول، نیول کېدل او حتی وژل شامل دي. په دې ترڅ کې تازه برېټانیا افغان کډوالو ته تر راتلونکي یا ګیس وخت ورکړی تر څو له هغو هوټلونو ووځي چې دا مهال پکې میشت دي.